बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहुम। डियर स्टूडेंट, मंग ऑफ फार्मूलास की एक्सेल की फार्मूला जो है ना मंग खूब डिटेल बना एक्सप्लेन कलिवा नन मंग डिस्कस को शेयर ज मंग सरा डेटा सदा और पर डेटा की मंग खार संग को इन दा मंग द मुख्तलिफ पर्पस द पार मंग इस्तेमाल ल कस परस करे मा पर जगनी बांध क्लिक को نو چې کله ما کلیک وکړو زه شوم چې را د اکسس نه زه فایل را اخیستل غواړم چې زما سره څه چلو شي هغه زما سره دی اکسل شیټ ته څه شي را سره راشي نو په دې ځګنی باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو کلیک په دې باندې وکړو کله سپارس کړئ دې نه رسو بیا ما په ډیسکټاپ باندې کلیک وکړو او په ډیسکټاپ باندې مې چې کله کلیک وکړو زما سره د اکسل څه ډیټا په ډیسکټاپ باندې موجود ده لکه په دې ټیبل باندې ما کلیک وکړو بیا مې دا چې شي په اوپن مې کړو نو چې څنګه مې اوفن کړو نو په دې ځګنې کې په ټیبل کې مات راوختل چې په دې کې ستا سره اسټوډنټ کوئری ده کورل را اسټوډنټ دی سره په کې کسټمر دی ټیبل دی ورلډ اسټوډنټ دی نو فرض کړئ ما وویل چې زما سره کسټمر والا چې کومه ډیټا ده هغه ټوټلی زه راوکتول غواړم چې زما سره دا ډیټا چې شي تراشي دا سره اکسل تراشي نو چې تاسو دلته څنګه کسټمر اوکے کوي نو بیا به راشي په دې اوکے باندې به کلیک وکړي نګور اوس په دې ځګنې کې خیال وکړئ زمونږ سره اے نمبر رو ده او څلورم نمبر چې شی دی زمونږ سره کالم دی یعنی اے نمبر زمونږ سره چې شی شول دا زمونږ سره رو شول دا بل زمونږ سره کالم شو نو دې کې به تاسو ګوتې نه وای لکه دلته اوس ټیبل تیر او چتول غواړي فیورټ ټیبل تیر او چتول غواړي فیورټ چارټ ان فیورټ ټیبل رپورټ تیر او چتول غواړي او دا هم نه چې دا کم اگزیسټینګ ورک شیټ دی بس بالکل دا کاپی دی دا به تاسو شوشه کوي اوکے بیا کوي نو چې څنګه تاسو اوکے کوي ګوره هغه ډیټا څه شی شوله زما سره اوس و د ایکس د ایکسس یعنی دا ما په ایکسس کې څه کار کړی و نو د هغه ایکسس چې کومه ډیټا د هغه زما سره څه شی تراله دلته ایکسل تر سره راله نو ګوره چې څومره ډیټا و هغه ډیټا ټوټلی زما سره څه شی شوله دلته د ایکسس نه ما ایکسل تر راوړله د دغه نه علاوه دویم نمبر شیټ کې بیا لاړ شي تاسو ډیټا ته اوس تاسو و چې یاره د ویب نه تاسو څه ډیټا راوچتول غواړئ خو په ویب چې زه څنګه کلیک وکړم نو زما سره نیټ سهولت نشته لهذا په دې ځګنې دلته رالی چې یاره ستا سره چې کوم د نیټ فیسیلیټیز دغه ستا سره نشته لکه دا تاسو اوس امپورټ کول غواړئ دغه به هم ستاسو سره امپورټ شي ځکه چې دغه مخامخ څیز به رادغه شي یعنې ګوره دلته رالی چې لینک دغه او پیل اوس چېرته زما سره اوس نیټ موجود وی نو چې د نیټ څومره ډیټا و هغه ټوټلي به زما سره اوس دلته څه شی شوی هغه به راسره ډسپلی شوی و شیټ نمبر تل ته وځو بیا به لاړ شئ زه شوم چې یاره زه څه د ټیکس په پام کې چې زما سره کومه ډیټا موجود ده هغه ډیټا زه راوچتول غواړم نو تاسو به راشئ دلته او زما سره په ډیسکټاپ باندې دا یو ټیکس ډاکومنټ دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به امپورټ کړئ نو چې څنګه تاسو امپورټ کړئ نو زور په دې ځګنې کې تا ته وایي چې یاره ته دا ډی لیمیټیډ مطلب دا چې ستا سره په دې کم پارم کې موجود ستا سره په دې حالات کې راشي او کو نه ته یو چې زما سره دا چې کم سپیس په کم څیز حروفونو کې موجود دی زما سره دی په یو یو کالم کې راشي نو کو چرته ته یو چې زما سره دی په یو کرخه کې سراسر ټوټلی راشي یعنی په یو لاین کې نو تاسو بس چلو کې دا خبره ډی لیمیټیډ باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به دا تاسو څه شي کوي نیکس پہ کوي بیا به هم تاسو شي کوي نیکس پہ کوي او بیا به شي کوي پینش پہ کوي بیا به شي شي کوي اوکے کوي نو ګور دلته تاسو سره غا ډیټا پڅی شي کرا لا په یو لاین کې سره لا اوس کو ته وی چې یاره ز دا ډیټا رو چتاول غواړم او دا دې زما سره په کالمونو په شکل کې شي نو ګور د ډی لیمیټیډ په ځای باندې به تاسو دا پکس کلیک کوي پکس ویټ باندې به کلیک کوي او دا به نیکسټ کوي نو شکل تاسو نیکسټ کو نو ګورس چې په کوم ځګنې کې زموږ سره سپیس دی نو زما سره یو دا شو ساری دا ما په غلط ځای باندې دا کلیک وکړو بیا تاسو راشي په دی باندې کلیک وکړو یعنی دلته تاسو خیالو کې چې په کوم ځګنې کې سپیس دی نو هغه سپیس نه یعنی چې کوم حروفو کې سپیس نشته نو هغه یو ورډ چې په کوم کې سپیس پکې دی هغه چې شې شوی جدا شوی دا به تاسو نیکسټ کوي او بیا به چې شې کوي پینش کوي اوس ګوره دا به زموږ سره په یو یو کالم کې راشي په دې ځای کې چې دا څومره کالمونه زموږ سره کالمونه جوړ په دې کې به زموږ سره راشي دې باندې کلیک وکړه اوس ګوره دلته یې بیا ځان له کالم شو دا ځان له کالم شو دا زما سره ځان له کالم خدای لاینونه ښکاری دی ته کنه یعنی د هر یو نستا سره چې شی جوړ شو ځان له کالم تیر نه جوړ شو
نو دا زمنګ سره چې شی شو دا زمنګ سره د اکسل هغه کار شو چې رمنګه د بار نه یو چیز دی ته چې شی کول غواړو امپورټ کول غواړو چې رمنګه با دا فایل چې دی نو دا به مونږ څنګه امپورټ کوو نو دغه نه علاوه بیا د زمنګ سره بل پرام ادر سورس لکه اوس مثلا په دې باندې تاسو کلیک وکړئ ستاسو سره چې پرائم ایس کیو ایل سرور لکه زما سره آلریډي دا څیزونه موجود نه دي نو لحاظ سرور زما سره شته دی نو کنیکټ ټو ډیټا بیس غواړي یعنی د نیټ نه بغیر دا کیږي نو لحاظ دا پاسیبل نه ده دغه نه علاوه دلته لیکلي چې پرام انالیسس سرویس ایکس ایم ایل ډیټا پرام ډیټا کنیکشن ویزیټ پرام مایکروسافټ کویری لکه د دې ځګ نه تاسو څه شی راوچتول غواړئ خو لحاظ زما سره دا ډیټا موجود نه ده نو لحاظ هغه دلته تا ته شو کیږي ام نو که د دغه نه علاوه یعنی دا زما سره اوس اوفن شو خو زما سره دغه کار نه کوي نو لحاظه دا به بیرته څه شی کو کینسل کو د دې نه څه شی کیږي زموږ سره دا ریفرش کیږي د دغه نه علاوه دا هم زموږ سره د نیټ سره تعلق ساتي یو څه ته اټ کول غواړي د دې ځګن نه ته اټ کولای شي لکه اوس مثلا زه هم شیره دا پروچه تول غواړي دا اوفن کا او دا چې شي کا ستا سره بدی ځګن کې تل چې شو هر شو بیرته ته داری مو کول غواړي د دې ځګن نه دار سره ریمو کیږي او دغه ځګن نه کول غواړي د دې ځګن نه هم ستا سره کیږي دلته به کلیک وکي بیا به د ایکسس باندې کلیک وکي بیا به دا اوکے کی په دې کې بتا سو دا ډیټا بیس سره اوچت کی دا به چې شي کوي اوکے کوي بیا به اوکے کوي اوس ګوره دا زه چې شي کوم دا زه بیرته اوس کینسل کوم اوس به دې کې ته څه اټ کول غواړي اډ کا کله حال زما سره سره ډیټا موجود نه ده نو ځکه زما سره دا اټ کیږي نو بیا په دې کنیکشن کې چې تا کم دلته چې کوم ډیټا روچ تک لا کنیکشن یې بیا دلته راځي دلته سره یو قسم له اټ کیږي خو زموږ سره د نت فسیلیټیز نشته نو ځکه زموږ سره دا کنیکټ کیږي نو دغه نه علاوه بل دې زموږ سره سارت انتهای اهم دی پکې دا لکه اوس فرض کری ته وی چې زه دا ټوټلی چې شی کوم د اول نواله تر اخیره پورې دا ټوټلی دا چې شی کوم سلیکټ کړم چې کله تا سلیکټ کړو اوس بدی ځګن کې خیال وکي 12 دی 12 13 14 15 بیا 13 بیا 14 بیا 17 18 بیا 20 بیا 12 بیا 16 او بیا 17 اوس ته وی چې زه څه چلو کوم د ټولو نه شي کوم لویس ډیټا نه یعنی 12 د ټول نه کم پیګر دی پکې دا د زما سره اول راشي بیا د 13 راشي بیا 14 بیا 15 بیا 16 17 یعنی په ترتیب دي زمونږ سره شي لویس ټو هایس پر دي شي نو تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړئ په دې باندې به کلیک وکړئ بیا به په سارت باندې کلیک وکړئ بیا به راشي په دې سارت بای په دې باندې به کلیک وکړئ دلته تاسو درکړي شي راته د کم چیز سیریل نمبر نیم کلاس زوم چې نه صرف او صرف د مارکس والا کالم زما په کار دی دلته تا تر واړه ول چیرې په مارس کې ستا سره سیل کلر دی سیل پون دی سیل آیکن دی زوام چې نظم سره صرف او صرف ویلیو مې پکار ده بیا دل تر اعلی چې سمالیس ټو لارجس یا لارجس ټو سمالیس زوام چې را د ورکوټی نه دی غټ طرف ته ما سره چی شي اداره شي بده ونه تاسو کلیک وکړئ چې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته ګوره 12 12 12 13 13 14 14 15 16 17 17 18 او 20 یعنی لویس ټو هایس سمالیس ټو لارجست بیا په دې کلیک وکړئ اوس ته چې لارجست ټو سمالیس شي دې باندې کلیک وکړه غټه انسابه په سر باندې راشي او لویس به چې شي دا به لاندې راشي ګورل ته اوس 20 شو 18 شو خیالم دی وتا په د دغه سره سره په دې ځای کې زموږ سره دا اډرم چینج شو ګوره په یک نمبر باندې دلته 12 او یک نمبر دا دلته راځي په 10 نمبر باندې زموږ سره 20 نه درې په 10 نمبر باندې 20 راځي یعنی بیرته تاسو شلو کوي دا ایکسپند کوي او بیرته سمالیس ټو لارجست کوي او دا اوکے کوي نو زګوره بیا هم زموږ سره 1 2 بیا 11 بیا 3 په دې انداز کې سر شو خو د دې نه مخکې چې دا زموږ سره په کم ترتیب کې ونه هغه زموږ سره دا ترتیب یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دلته خیال کوي په 11 نمبر باندې زموږ سره 12 دی زه سوشل کوم دې ځګن کې زیر مارکس می سلیکټ او سمالیس ټو لارجست نو زګوره 11 نمبر زما سره دارې په دې ځای کې 1 2 3 1 2 بیا پسې 11 بیا پسې 3 دي یعنی سمالیس ټو لارجست نو دای زمونږ سره شې شو د 60 په ایکسل کې چې تا کله ډیټا اخیسی یا ډیم سی یا دغه شی رستا سره په ټاپ باندې کم یو دی او د ټول نه هایي سکور د ساري نو په دې طریقه باندې ته هغه سکور رېستلې شي دا نه علاوه ته سوچې راځي یو چی سپیلټر کم نو دې ځای کې ګوره شکل ته
په دې فلټر باندې تا کلیک وکړو نو یو فلټر تا سره دا دلته جوړ شو، یو فلټر د سره دلته جوړ شو، یو فلټر د سره دلته جوړ شو. اوس په دې ځګنې باندې تا کلیک وکړه، اوس ته وایي چې زما سره صرف او صرف په دې ټیبل کې دي صرف د باره والا انسه چې کوم فګر دی هغه دې راته شو شو، باقي مان دي ټوټلي زما سره شي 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 هغه هاي شي دا به تاسو اوکې کوي. نو ګوره صرف باره والا د سره شو کیږي هغه نور ټوټلي ستاسو سره شي شي شو هغه د سره هاي شو. په دې باندې کلیک وکړه، اوس ته وایي چې نه زما سره د صرف او صرف د شیشي والا شو شي، زما سره د صرف او صرف د پندره والا شو شي. په دې باندې کلیک وکړه نو ګوره صرف او صرف ستاسو سره به د پندره والا شو شي، نو به د سره نه شو کیږي. اوس ته بیرته دا فلټر کلیئر کول غواړي، په دې باندې کلیک وکړه، فلټر به بیرته ستاسو سره شیشه شي کلیئر شي. دغه نه علاوه دا پکې زموږ سره اډوانس سیټ اپ دی چې فلټر د لیست ان پلیس یا کاپی فرام انادر لوکیشن، یعنی په دې طریقه باندې تاسو د بل ځای نه هم کولای شئ اور اوسته ام شیخه. دغه نه علاوه بل دې زمنګ سره لکه اوس په دې جگن کې زیدي کما چې ماي نیم از برهان الله، په دې جگن کې مې مولي کو ماي نیم از سپیس نور کوم از برهان الله. دا دوه ځې نمونه ما ولیکل، چې کله ما دا دوه ځې نمونه ولیکل اوس په دې جگن باندې زه کلیک کوم. اوس به زرا شما د ټیکس ټو کالم ته په دې باندې به کلیک وکړم، چې ما کله کلیک وکړو نو بیا به راشم ډیلیمیټیډ ته. په ډیلیمیټیډ کې ما وویل چې یاره زما سره چې په کوم ځای کې سپیس دی هغه زما سره په یو یو کالم کې راشي. دا به تاسو نیکسټ کوي، بیا بیا نیکسټ کوي، او بیا څه شی کوي پینسټ کوي. نو ګوره دا به ستاسو سره څه شی شي، دا تاسو ټوټلي لاور سلیکټ کوي. ساری غلطي زما وه، دا زه د یو دغه ته راولم چې په اسانتیا سره کیږي. یعنی په دې باندې ما کلیک وکړو، بیا دې ته رالم، بیا مې په دې کلیک وکړو، بیا مې نیکسټ کو، بیا مې نیکسټ کو، او بیا مې پینش کو. نو اوس ګوره په دې جگنه کې ولې نه کیږي. په دې سپیس باندې به کلیک وکړم، دې جگنه کې ما غلطي کړې وه. په دې سپیس باندې به زه کلیک وکړم، او دا به څه شی کوم نیکسټ کوم. موږ ته شوق لږ خیال ته کوئ چې په کوم ځګنې کې سپیس دی، نو زما سره داغه نه ځان له کالم ته واړو. نو ګوره مای نیم از برهان الله. بیا د دغه نه علاوه اوس دلته خیال کوئ، اوس که تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، اوس ته ووایئ چې نه زه د خپلې مرضۍ مطابق څه شی کوم. په دې کې سپیس پکې نشته لري، خو زه په خپله وایم چې یاره زما سره دا په جدا جدا کالم کې راشي. نو په دې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ، نو دا به تاسو بیا څه شی کوي، د دې جگن به نیکسټ کوي، بیا به په دې مای د وای او د ان په مینځ کې یو کلیک وکړي، بیا به په د ای او د آی په مینځ کې یو کلیک وکړي، او د یو او ان په مینځ کې به یو کلیک وکړي. ګوره دې کې زموږ سره څه شروع شو، سپیسونه پکې ما څه شی کړل، کریئټ کړل. دا به تاسو اوس نیکسټ کوي، او بیا به څه شی کوي پینسټ کوي. نو اوس ګوره مای نیم از برهان الله. نو دا زمنګ سره چې شې شو او ټیکست ټو کالم شو، یعنی دې پیدا زمنګ سره دا د کوچر د ته من اکثر د ورن نه یو فایل چې شې کو هغه کافی کو، او چې کله دلته من راوړو نو پاره کې به زمنګ سره کالمونه نه ټوټلی په یو کالم کې زمنګ سره راشي. نو هغه کالم د ډیوایډ کولو د پاره به بیا ته څه چل کې په ډیټا کې با ټیکست ټو کالم باندې به تکلیف کې. نو ستا سره به یو قسم را چې هغه کما ډیټا د تی په کالمونو کې سیو کول غواړي، هغه ډیټا به ټوټلی ستاسو سره بیا په چیشي کې سیو کیږي، یعنی په دې پام کې به هغه ستاسو سره په کالمونو کې سیو کیږي. اوس ته چې یاره زه د دې ډوپلیکیټ جوړول غواړم، دا به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې موږ په ډیټیل باندې ډسکس کوو. د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.